خان یګی پیسې خوراک کنه سومره خیرن کرم چې ګیره و امه مړه ته چې ګیره وې سم چې ګری بخار ګیره ما او رکش مړه مړه خان دستا خور کار مونږه من ورشه دروازه څوګډه به ته ورشه مړه خان مونږ له پیسې نه راکې مړه ته خور اورس پیسې غواړي سوګو خانه گاونډیان غلی سیویل پوره غخته تا ورته سوویل مرتل چینیشتا ولې ورته ویل چینیشتا ورته شته مونږه دیوال ته لګول مونږه په خېجو کوزیګو بلې پر چرش ورته چشته مونږه په خېجو را کوزیګو دیوال ته لګول بلې پر چرش ورته خان اچولې دا مونږه په خېجو او کوزیګو او کنه خېجو او کوزیګو ورشا بیا سا جوړ دروازه وړه بول ته ورش بیا سوګو خانه گاونډیان بیا راغلی سیویل ویل چې گاڑے پکاره تا ورته سوګو مارتل چې او نو تا وګوره مارتا شل زلی ول چې داسې مورته چې نشته ورته او خو تیر نه نری نری واره ونه بیا چې راشي داسې ورته وسی ده خان چې سو کوم راشم داسې ورته ورشه دروازه ډبې کې بیا سوګ دې او نو سو خان گاونډی راغلی و سیویل نی و سیویل ویل نشتا ته پوسرانه تا ورته سوګو مارتل خان په ګیراج کې ولاړ دی هلکه هلکا نری نری هوا تا ورته سویلی تا خو زه وشرم ولنداري ورته سویلی